السلام علیکم تاسو ګورئ پښتون ډیجیټل زیم شیراز احمد شرازي په ننني پودکاسټ کې با خبرې کوو د 20م عیني ترمیم حوالې سره د شانت د عمران خان رهایی لپاره چې کوم نوې تحریک آغاز کړی شوی دی په هغې باندې به خبرې اترې کوو او په تیره د خیبر پختونخوا کابیني حوالې سره به هم خبرې کوو. ما سره په ننني پودکاسټ کې د پاکستان تحریک انصاف سینیټر همایون محمد صاحب موجود دي. سر ډېرې مهرباني ستاسو د قیمتي وخت لپاره. 20م عیني ترمیم را روان دي سر، څه کمنټ پکول غواړئ په دې باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. وګورئ داسې دی چې دا ویشتم چې کم دی که نه دا اټس ا کنټینیوشن of رومبنې والا آی کې دی اوسو کو بیسیکلی 26th امندمنٹ کې داو چې مونږ چې څومره جوډیشل پاورز دي که نه هغه مونږ جوډیشن نه لرې کو. صحیح. جوډیشري انډیپینډنټ و. زمونږ جوډیشري هیڅ چېرې ښه نه و. اټس ناٹ چې دی ور بیسټ، خو هغې کې چې کم لږ ډېر پاورز ورسره وو که نه مونږ ورنه یې واخیسته. اوس داسې دی چې هغه کمیشن چې کم جوډیشل کمیشن دی چې کم اپوینټمنټ اف ججز دی، هغه کمیشن وچ اپوینټ د ججز، زما په خیال کې جج اپوینټمنٹ کمیشن چې کم دی آی کې دیر آر سرټن نمبرز د ججز دی. پخوانی به مینلی به ججز به وو او دنیا کې ډېر ځایونه کې اټس اونلی د سپریم کورټ هو ډیسایډز. صحیح. او چې پرایم منسټر سو وی کنه داسې فار ایگزامپل انډیا کې یو بل پاس شوی او چې هغه مونږه اخلو فرام دی ججز او مونږه پارلیمنٹ ته ورکو. سپریم کورټ ایکچولی ډسکارډډ دیٹ تھنگ. هغه لا لري کو بیکاز انډیپندنس اف جوډیشری ختمیږي پکې. صحیح. سو لیٹ دی ججز ډیسایډ چې څوک جج ښه دی او څوک ښه نه دی. اوس څه کېږي اوس آفټر 26th امندمنٹ چې اوس په پینل کې 15 کسان چې کم دي هغه ججز دي او شپږ یا اووه چې کم دي هغه ګورنمنٹ طرف نه دي. سو ناو یو هیو ګاٹ مور نمبرز اف د ګورنمنٹ. سو مطلب دا دی چې د ججز اپوینټمنٹ او ججز چې وباسې به دا به لرې بشي فرام د ججز اتھارټي. سو اوس چې زه ته ته جاب در کولی شم او ته وستی شم اور آئی کین موو یو اراؤنڈ ته به د چا خبره منې؟ زما به خبره منې. نو اوس ما ته دا وی اوس څه شوی دی؟ اوس په اسلام آباد های کورټ کې څه دی؟ شپږ ججز داسې دي چې هغې ته اډو کیس نه ورکوي، هغې وسې ناست دي. صحیح. او هغه درې څلور چې کم نور چې کم کسان دي هغه په 15th میرټ لیسټ باندې دی. هی هیز بین میډ د چیف جسټس. دین زیات ظلم په دې سسټم کې وګورئ. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مونږ ته ویلو چې د خدای پاک چې کم اصول دی هغه دا دی چې ته په خدای پاک باندې بلیو نه کې، چې ته نه منې چې خدای پاک ایگزسٹ کوي، خو چې ته په انصاف باندې کار کې کفر کا نظام هغه بیا هم چلی دی شي. خو ظلم مطلب دا دی چې انصاف پکې نشته. ظلم مطلب دا دی چې عدل پکې نشته. هغه نشي چلی دی. ما ته دا وایي چې پاکستان کې شورونه ظلم روان دی، پاکستان کې شورونه او دا ټول چې کوم هغه تاسو هسټري وګورئ دا برټش چې کوم راج و په انډین سب کانټیننټ کې هغه کې عدل نه و. بالکل ٹھیک شو. دا څومره کالونیز و هلته عدل نه و، هغه یوم پکې پاتې شو نه ختمیږي. عدل ضروری دی او قرآن کې هم د عدل خبره شته، د انصاف نشته. صحیح. نو زما لحاظ نه زمونږ پاکستان ځکه پروګرس کوي نه چې زمونږ دی خو عدل نشته، دلته ظلم دی. نو دیٹ از وائی پاکستان از ناٹ پروګرسینګ. اوس هغې نه پس 27th امندمنٹ کې هغوی به دا کوي چې فار ایگزامپل پروونسز په دې وخت کې ټوټلی انډیپینډنٹ دي. صحیح. ٹھیک شو. په 27th امندمنٹ کې هغوی به دوه څیزونه یو اتھارټي او یو پیسه ای. بالکل. زما لحاظ نه هغوی په پیسو باندې به لږ زیات به قبضه کوي. نمبر 3 هغه اصل دویم خبره دا دی چې هغوی به د اتھارټي اف دی پروونسز will become limited. The power rumbe che kam power hoga na 58(2)B wala, they will try to bring it back one way or another way.
ما دا اورېدلې دي هغه بلاول ټویټ تاسو خولیو هغه کې دیو په آرټیکل 243 باندې خبره کړې دي. آرټیکل 243 از دیٹ Amendment. د امندمنٹ چې کوم دی هغه کې پریزیډنٹ از د سپریم کمانډر of the armed forces. اس ما ته نه پتا ہے کہ amendment سے دیکھو most probably they will remove it from under the president. So if they remove it under the president, that means now nobody controls them. Technically. صحیح. No. How we interpret that thing, only Chikala that told that the clauses Razi, then we can actually comment on that. But generally speaking, I don't have a good feeling. سر آئینی عدالت قیام پکې هم دی دغه شان د NFC شی چې کوم پروټیکشن او هغه هم خاتمه ده په دغه شان الیکشن کمیشن چې کوم تعیناتي د هغه باندې هم ترمیم چې کوم دی هغه به دغه سره غور دی په قول به اول بټو زرداری سر وګوره دا سه دی الیکشن کمیشن there are certain things زما لحاظ نه دا دی چې الیکشن کمیشن په خوانه بتاو کنه چې یہ اپوزیشن لیډر او پرایم منسٹر نو اوس دیو په دا ماته وای چې ایجه کې شپږ میاشتې پاتې دي الیکشنز کې دی ولې غواړي چې مونږه ټاپل کو په دې وخت کې د اپوزیشن لیډر از د فارورډ بلاک اف پی ټی آی چې سمم دی فارورډ بلاک دی خو د پی ټی آی خو دې کنه صحیح خبر ده بالکل تاسو ته څه پته چې کله هغه سړی وای چې نه زه دا نه منم چې الیکشن کمیشن هغه به اوس به الیکشن کمشنر هغه کوي با نو هغه وای چې نه زه به دا کوم با سو دے وانٹ ټو برنگ سمون لائک راجا ریاض. Raja Riaz is now a symbol of Noora Kushti. دیکھ شو نو هغه څه کوي چې زه په ځان باندې تاسو سره ملاویږم او په ځان باندې زه وایم چې ما باندې تاسو یو قسم هغه وکړي چې we do not trust you. او زما په ځای به ته به پرایم منسټر جوړ شي او زه به اپوزیشن کې به لاړ شم او زما به اپوزیشن لیډر به راشي. نو بیا به څه کېږي اپوزیشن لیډر په دې درې میاشتو کې دیٹ از د اونلی ایجنډا آئی وانٹ ټو برنگ مائی اون پیپل in the key position and then I'll rig the elections worse than 2024. That is the only agenda in HK. Umar ka kar ba diu da se kai us bada kai che now appointments of election commission will go from the hands of parliamentarians. Not that da ne de che parliamentarians did their kha karuna kadi di خو ما ته داسې ښکاري وګوره دی کې کنټینیوسلی چیک اینڈ بیلنس پکار دی پارلیمنټیرینز اور اینی ون مطلب یو اپوینٹ می ایز این الیکشن کمشنر چې زه غلط کار کوم نو دیر هیز ټو بی ا وے چې I cannot stay there just because چې ما زه درې کالو لپاره نه any proof of rigging is me. Not politician. I might do it for a politician. خو زه خو کوم کنه چې زه تا لپاره غلا کوم نو غلا ته خو نه کې زه تا لپاره کوم کنه yes you are involved. No I should be also blamed. نو زمونږ دا دی چې مونږ څه کوو چې let's say 2002 show 2008 show 13 show 18 show 24 show by elections show مونږ څه کوو چې یاره تا کړی دی او هغه کړی دی پیپلز پارټي کړی دی PMLN کړی دی ANP کړی دی PTI کړی دی دا کړی دی but actually who has done it هغه باندې مونږ هیڅ نه کوو. سر اوس د 26وی آئینی ترمیم نه پس یا چې کوم ریزلټ سیټ شو دغه نه پس 26وی آئینی ترمیم ځکه وې تاسو امینیس چې کوم دی هغه طرف ته تللی یا ووټ نو ورکړي به حل تاسو ته خپته ده د ریزرو سیټ نه پس هغه سره نمبر گیم پوره دی او نمبر وګوره چې ډومبه په 26 ترامیم کې هغه سره نمبر گیمز هم پوره نو خو هغه وکړو کنه وګوره داسې دی that is exactly what zulm is. پی ټی آی بس کې سر وګوره زه زما question په پی ټی آی باندې نه دی. I'll ask this question from the people of Pakistan. They're watching each and everything, sir. Why are they watching? It is their fate. That sooner these decisions will be implemented on the fate of the people of Pakistan. The Agyu Kismat Faisla Kigi. The PTI Kismat Faisla na Kigi. The PMLN Kismat Faisla na Kigi. PTI I can Zawar Sara Velisham Chauza Tikshu Zata Sarai.
ما ته به سیټونه ملاو شي، زه په پارلیمنت کې به راشم، زه به دا به مو کوم، زه به خو who will suffer at the end of the day? Who will suffer? People of Pakistan. Do you know why? Because they do not stand for their right. The 8 फरवरी 2024 they stood for their right. دا ډومبه زلو چې دومره پریشر باوجود your political party the cha against the whole system including the judiciary صحیح هغه خپل ووټ هغه ته ورکړی دی، خو هغه نه پس unfortunately around the country nobody stood for it. دا هغه وجه دا as opposed to Bangladesh, as opposed to Sri Lanka, as opposed to Nepal, as opposed to any other country. مونږ یو قوم نیو. We are different قوم نیو. پښتانه different دي، پنجابیان different دي، الته بلوچستان کې پښتنم دي، پکې بلوچم دي، سندھ کې اغم دي. So we are not one قوم. So we don't stand for one cause. صحیح ستا لانجې بیل دي، زما لانجې بیل دي. مونږ یو ستا سند لانجې دا دي چې زمونږ اوبو دي، زمونږ لانجه بل څه دی. د پنجاب لانجه دا دی چې زه کنټرول وکم په دې باندې ماغه ماته ملاو شي، دام ماته ملاو شي، because they are 50%, they want to have bigger share than 50%. Which is fair enough. هر څوک به دا غواړي چې ماته زیات پاور ملاو شي. اوس فور ایگزامپل زه تاسو وایم چې مونږ به یو قوم به وکنه، نو پنجاب گورنمنت به هیڅ چیرې دا ډیسایډ کړي نو چې پنجاب به خپل غنم به په کې پی او سند او بلوچستان باندې به نه خرڅي. هغه دا ولې وکړو؟ بیکاز وی آر ناٹ ا قوم. مونږ میرنې رونو یا میرنې هغه یو بل سره ظلم کوو. That's the problem. That is the basic problem. د دې خاتمه څنګه ممکن ده سر؟ د دې خاتمه وګوره، the actual stakeholder is the awam. The actual stakeholder is the awam. And unfortunately, media is not honest. I'm sitting in the media and I'm saying media by large is not honest. سر میډیا خو د پی ټی آی په دور کې هم تاسو نه وګوره پی ټی آی دور پرې دی. There were people who were pro PTI and there were people who were against PTI. They were not independent. We do not want چې ته ما سره ودرېږه، نه ما سره مه ودرېږه، پر اختیار سره ودرېږه. Whatever is truth, expose the truth. So you know what? Everything is about money. څومره کسان وویسته چینلز نه بالکل دومره تر اوسه پورې the history of media has never forced so much of restrictions. دا نه ویم چې زمونږ هغه کې دور کې هغه نه د ریسټریکشن چې کوم آغاز د پی ټی آی حکومت نه آغاز شروع نه و. وګوره آغاز ډیر مودي سر شهباز ګل به چینلز چې کوم اونرز دی شکایت کولی، فوج چودھری به ولې هغه نه ډومبه 2013 کې سم نو شوی. د پیکا بل خو ټون ډومبه 2013 هغه دور کې راغلی کنه، هغه نه ډومبه بمو، هغه نه ډومبه دا خو شروع نه لګیا دی. میډیا کنټرول was always there. I'll tell you one thing. One of the best thing that was done was in the era of General Musharraf, that media was given some relaxation, some space. But then again pas we started to see the game of money, the game of giving you an incentive, not you as a chikam individual or as a sahafi, but whoever owns your aha. بیا اوس مونږ سوکو چې ځکه چې people are now not happy with the media houses، ټول کسان چې کم دی هغه په سوشل میډیا باندې لاړل and they are making money. مطلب دا دی چې زه let's say په یو چینل باندې ناست یم، زما پالیسی به as per channel، او چې زه بهر ناست یم زما پالیسی به as per how many people watch me. التبا نن سبا کې everybody knows that if I say anything against Imran Khan, nobody will watch me. So, aga sade che kam pa mainstream line media ke pa Imran Khan khilaf khabare kayi,
په سوشل میډیا کې عمران خان حق کې خبرې کوي. Do you know why? Because he doesn't care what is truth. This is what we are doing. We دا یو all. هاش ریلیټي د کنه چې د پی ټی آی چې کوم سوشل میډیا دا و چې کوم طریقې سره بدتمیزي کوم طریقې سره هغوی کنځلې کوي هغه ته کوم ما دا ویا. Let's be honest. Social media is nothing but چې مونږه چې کم خپل ژوند کې نورمال ژوند کې کلو کې په اجرې کې چې څنګه یو بل سره کنځلې کوو یو بل سره غوسې کوو په یو هغه ومکه شی په دې میډیا کې ریفلیکټ کیږي. It is nothing but our moral values now. Nothing. مونږه ومکه غلط کار په کورونه کې کوو مونږه اکه غلط کار په سړک هم کوو ومکه غلط کار په اجرې کې کوو. تاسو ګڼئ چې د پی ټی آی سوشل میډیا چې کوم خپل د رهنماګانو خلاف کوم کمپینینګ کې کوم غلط خبرې کې دا ټیک دي نو وګوره زمونږه سوشل میډیا چې کوم دی کنه it's fortunately it is very strong. आगे के लग देर मसले ब खामखा nobody is perfect. I'm not saying they are perfect. But they have kept PTI alive. And your self accountability in Pakistan. زمونږه خپل سوشل میډیا په عمران خان خلاف هم خبرې کړې دي. You know that thing کنه. So that means our social media is so in a way the right thing that if Imran Khan does something wrong, they even question him. But you don't see that thing. Are they perfect? No, they are not perfect. But they are the best possible type of the media presently available. Noor kasan wale wai che da badi zaka che they are challenging everyone. یو کس پستا کابو کې نه راضي او تا ستا ټولې غلط خبرې خلکو ته ښیي ته به ورنه خوشحاله خپئ. But that is what government is doing. That is what everybody is doing. ها کنزلو منځ کې ولې 1988 کې 87 88 89 کې پی ټی آی دا چې کوم د دیو خپلو کې چې کوم کنزلی وو د پی ایم ایل این اور پیپلز پارټي منځ کې هغه وخت کې څه پی ټی آی سوشل میډیا نو بیا worst era of throwing each other pictures. मतलब AI generated pictures of Benazir Bhutto and Nusrat Bhutto. اغم د پی ټی آی هغه نه اوورال زمونږه معاشره ډیټریوریټ کړی دی مورلی مونږه زمونږه چې کوم ethics دي زمونږه چې کوم morals دي it has gone down the drain because زمونږه اوس چې کوم value دی هغه په پیسې باندې کیږي چې زه غلم خو ما سره پیسې شته نو قسم دی چې زه تب هم زما عزت کې هر څوک به زما عزت کوي خو چې زه رښتیا خبرې کوم honest سړی یم نو هلکه لیونی دی. Do you know that is what has happened? You are a young person. چې کله زه ورکوټ هم کنه زمون به مو پلار په ماته ویل چې بچي هغه ماشومانو سره مل لوبي کوه دا هغه پلار چې کم دی هغه سمګلر دی نن سمګلر ټول لوی کس دی بالکل عزتدار کس دی ټول نه زیات عزتدار کس دی. So our moral values have gone down. This is the problem. And do you know whom I blame? The two political parties, People's Party and PMLN. Ha, yozal biyauka. The People's Party Mashar, Zulfikar Ali Bhutto. He stood for a cause. He died for a cause. Although he did not, he was the first Form 47 government. بلچا غټلې وکنه بالکل او شیخ مجیب نو فارم 47 خو د دې شو کنه بالکل but he stood for a cause ځکه نن هغه نوم ژوندې دی ٹھیک شو باچا خان ولی خان ولې نن اسفندیار څوک نوم اخلي because he deviated from the actual cause of ANP. ایمل ولی اډو پته نشته یو ورځ یو خبره کوي بل ورځ بل خبره کوي ځان شرمولې دي
KP کې دی او بلوچستان نه پکې راغو مولې موږ ته پته نه لګي تاسو ته پته نشته چې زمال ته کې پیپلز پارټي سره اتحاد دي سر او وروره ته خپل وګوره ته خپل چې زه پاکستانی یم او زه لاړ شم امریکې نه زه وایم چې دا زما پاسپورټ دی او زه اوس امریکې یم او زما هلته زما ډېر ښه تعلقات دي پرو ټیک شو نو چې ستا تعلقات دي نو خپل وطن نه ودرېږه که نه So for the sake of a Senate, you have sold your loyalty to your soil? Is that what we are? This is what we are. Not him only. He is just a sign and symptom of what is going wrong in Pakistan. No, आगे के दासे नूर कसान तासो गरे. څه ته پاکستان پولیټکس کې دا عمران خان هم د اني ون شاو الیکشن کړو No, وګره. Election, National Assembly is a different thing. National Assembly دا دی چې زه د پاکستان کې په کمم خار یا پروvince نه زم I can contest election from anywhere. ما ته خپل شناختی کارت چینج کول ضرورت نشته. صحیح. خو provincial assembly یا سینټ لپاره ما سره زما شناختی کارت د هغې ځای پکار دی ایډرس either permanent or temporary address د هغې ځای پکار دی. Do you understand that thing? So now I've changed my شناختی کارت. دا بېمانی ده. بلوچستان دا بېمانی ده. په نیشنل اسمبلی کې قسم په خدای چې چېرته نه ګټي سلام دی خو چې دا کار کوي at least I don't agree with that. صحیح. تاسو یو امنه دی خلاف بل هم پیش کړو په ایوان کې صبغت الله صاحب چې دنګ دی کول پکار خو انفورچونیټلی په بل باندې عمل درآمد نشو هغه پاس هم نشو. کم ځای کې بول پیش کړو قومي اسمبلی کې بل پیش کړو. قومي اسمبلی کې څومره سیټونه دي زموږ دا وایم سرچ لکه دا باندې هغوی ونه منله او دا څوک مني ډېر ښه بل نه وګورئ ټول ښه بلونه به هغوی خو دوی غواړي نه چې ښه بل ومني. We are not interested as a قوم we are not interested. اچھا ښه زمونږ پرابلم څه دی زمونږ پرابلم دا دی چې مونږ به په میرټ باندې به خبره نه کوو. دا 26وی ترامیم او 27وی ترامیم is the violation of the merit. صحیح. We don't want merit. سر د عمران خان رهایی دپاره ستاسو چې کوم سابقه هغه رهنماګان چې کومه پارټي پرېښې ده عمران اسماعیل شو فواد چودھری شو هغوی یو پرې بیا تحریک آغاز کړی دی چې موږ ملاویږو حکومتي رهنماګانو سره تاسو کولی چې دا به کامیاب شي. وګورئ هغوی د خامخا ملاویږي. I have got a great respect for especially people like عمران اسماعیل. ما هغې سره شروع نه مې کار کړی دی خو after 9/11 there was a series of press conference او هغې نه پس دوه قسم کسان راغلي یو چې هغې پریس کانفرنس کړی دی خو پارټۍ نه یې پرېښې او یو چې هغې پریس کانفرنس کړی دی او بل پارټۍ جوین کړی دی 9 مهینه پس څومره هم که نه دې کې عمران خان یو کلیر انسټرکشنز ورکړي دي. اٹ از عمران خانز پارټي نمبر 1 چا پریس کانفرنس کړی دی او پارټۍ نه یې پرېښې probably based on case to case I'll take them back. او زمونږ په اوس هم he has endorsed certain people چې تا پارټۍ نه یې پرېښې خو تا یې کړی او کېدای شي تا باندې پرشر خو راځه خو هغې ویل چې هغه کسان چې چا بل پارټۍ جوین کړي they cannot come back. Now all these people their fate is in the hands of Imran Khan. Imran Khan but decide ki che diu ba party ta razi o kana razi. In the meanwhile they want to meet anyone, most welcome. What about Fawad Choudhury sir? Most welcome. I mean he can do whatever he wants. I've got great regards for him. Sade aqalmand de. Ho party ta ba razi o kana razi, decision is with Imran Khan. Ma sare nishta. Gohar sare nishta. Nori cha sare nishta. That is his decision. So he has to come through Imran Khan. Everybody has to come through Imran Khan. In the meanwhile, they should do their, چې څومره به هغه کارونه کوي او داسې به کوي if it works, it's a big څه ورته وایي هغوی لپاره ډېر لوی پلس پوینټ وایي نو ولې نه کوي دی که نه خو if they want چې دا یو تاثر جوړ کړي چې نه
دا پریزنٹ چې کوم پی ټی آی لیډرشپ دی د کې ډیویژن دی او مونږ لویلو دیو نه دیٹ از ویر دے ول بی رانګ وګوره اوس دا 2018 کې عمران خان یو ډیر لوی کار کړو. Not a single politician in the history of Pakistan هغه هیڅ چره دا نه کړي. هغه داو 2018 Senate election March, just 3 or 4 months before National Assembly elections. یو شل یې ویش کسانو پاغه باندې دا راغو چې دیو against the party decision they have probably taken some money and given the vote for that. Either second or third, whatever, but they did not follow. Imran Khan threw them away. Do you know the results who show? We still won all the seats. We came back even stronger in KP. For the first time, KP people elected the same government in the history of KP. ठीक शो? दोयम शो. देजल چیف منسٹر لپاره چې کوم الیکشن وو و د فدرال والے سو ویل چې موږ سره یویش کسان دي فرنٹ فارورډ د الیکشن کمیشن څخه کړو چې دیو ټول آزاد دي خاورې آزاد دي چې هغه درې ورځو نه پس جوائن کړو یا ایکسټرا پارلیمنټریان پارټي جوائن کړو دی ور نیور آزاد ټیک شو موږ ته نه راکوي زموږه حق د داسو ورته وی ریزرو سیټس خو وی آر ناٹ آزاد. We had either PTI or we were Sunni اتحاد والا ہو خود یو بیان دا ډیر لوی غلط کار کړی دی خو still what 90 votes were given یو کس ملک نه بهر و he was on his way دویم ووټ چې کوم هغه د سپیکر و 90 کسان ناستو 90 ملاو شو ورته in spite of the pressure ول تاسو ته پته نو چې څومره پریشر دی په یو کس باندې. That is because Imran Khan took the right decision. वो बिया उस the Senate election की 92 votes वर्ता मिलाओ शू. योम पके मार्चे दे. Why? Imran Khan took the right decision, merit decision. दानव हम ची Imran Khan tool tick decisions आगस्ती पे जोन के गलत हम आगस्ती दी. हो once you correct yourself on the principle, ज़द देज़े ना लाहौर तज़म I take a wrong decision, I take a wrong turn. غلط طرف ته تاوشم د دې مطلب دا دی چې زه ځان کریکټ کوم په ځای نو زه به لاهور ته به ورسم نیمه ګنټه وروسته خو به ورسم که نه بالکل سر نو دیٹ از واٹ عمران خان ډیډ په پاکستان هسټري کې ناو دس از د فرست ټایم ا لیډر with so much of pressure هغه وی چې مما وباسه بهر خو په زبر په دې پرنسپل پوینټس باندې زب تاسو سره کمپرمایز نه کوم. تاسو 13 سال نه په کې به کې حکومت ته زم د کې به کې تاسو دا ته وایي چې څه داسې غټ پروجیکټ تاسو راوړل دي چې مونږ وایو چې ها ان 13 year KP is modern province like صرف صحت کارت نه علاوه ها ودرېګا you touched it رو داسې دی چې زه یو رکشا چلو زما سره یو خپل یو رکشا ده هغه رکشا چلوم نو زه د کور والو د ټول خرچې پوره کولی شم په خوانې به سوخه یو تاسو ته خبر کوم داسې دی چې پاورټي لاین دی یو هغه کې اکنامک شاکس مین چې زما دومره پیسہ پکې مانا لاړل چې زه پاورټي هغې نه ښکته راغم هغه اکنامک شاکس کې د 50% چې کوم biggest shock دی that is health shock. زما ماشوم دی اپنډکس وشو نن سبا ډاکټران څه کوي I'm a doctor ډاکټران څه کوي 50,000 روپے راکا خرچیم دي دا نه دي چې هغه غلط غي خرچیم دي and that is why health shock is the biggest shock. So what Imran Khan did was he invested on the people. Human index باندې هغه ښکاری بنا اوس ماته دا ویا چې رکشې والے ما سره دکوم یو رکشه ده زه لاړم LRH ته زه لاړم اسلام آباد کې فلانې ته زه لاړم کراچۍ ته زه لاړم الته زما کې پیشناختی کارت دی زما ماشوم
اپنډکس هرنیا دا شي زه لاړم ما سره 10,000 روپۍ دي هغې زما بیسټ اپریشن وکړو په پرایویټ هسپتال کې وکړو او ما نه 1 روپۍ نه یې اخیستې زه به رپورټ چاته ورکوم صحیح وګوره یو ډونټ نیډ دا چې زه موټر ویز جوړوم که نه this is basically show off and one way of taking the money away 1990 کې موټر وی جوړ شوی و که نه میاں نواز شریف ټول کمپنیز 1992 کې جوړ شوي دي سر صحت کارت مته ستمخ کې نو ډاوټ ډېر ښه دغه دی رومک کې باندې موږ ته ووټ ملاو شوی دی علاوه د هسپتال سیستم وګورئ الته ګورنمنت هسپتالو کې سرنج تک اویلیبل نه دی سر exactly that is because of money هغه پیسې نشته that is why صوبه څه کوي سر پاکستان څه کوي سر موږ د کې کې به نه ولې اسلام آباد کې دا خوا کې هغه دی یو PIMS دی the best Pakistan Institute of Medical Sciences just under the federal government direct under the وګوره یو یاش شته I'm not defending them ما سره پیسې نشته چې ما سره پیسې نشته او زمونږ پاپولیشن زمونږ اکانومي نه زیات سپیډ نه ګرو کیږي نو وروره چې څه 100,000 روپۍ د میاشتې ګټې او ستا فیملی هر کال یو سیوا پکې راځي ته هغه افورډ کولی شي نشي افورډ کولی so that is the problem overall of Pakistan our growth rate is 2.6 population growth rate and our economic growth rate is less than 2%. So we are actually minus 0.6%. نو دا په خوا دی خو مونږ یو سیستم روړو ټیک دی که خدي هغه پرنسپلز خدي هغه پرنسپل دا دی چې زه ماته ته تنخواه راکې د 8 غنټو تنخواه راکې ایز ا کنسلټنټ صحیح ما لپاره دا ماستو چې زه به سحر او ماښام دا 8 غنټې به زه به خپل پوره کوم به په یو هفته کې زمونږه 42 hours دی یا 36 hours دی یا 56 hours دی هغه به خامخا پوره کوم زمونږ وګوره یو بل ډېر لوی پرابلم په پاکستان کې چې کله زه سټوډنټ وم هغې وخت کې او تر اوسه پورې دا چې کوم MTI دی it try to address it هغه دا دی چې یو سړی let's say کوهستان نه راځي ابټ ته یا پېښور ته یا اسلام آباد ته هغه سحر ځان رسي سره د 10 کسان نور هم هغې ورسره راغی یو ګاډی به یو دا به هغې هغه سحر راشي ډاکټر سره ملاو شي ډاکټر ورته وایي چې دا ټیسټونه وکړه صحیح هغه زی ټیسټونه کوي چې کله واپس راځي نو 2 بجې تا تک چې 2 بجو نه پس یو ډاکټر ملاو شوی دی ها MTI څه وایي MTI وایي نه ته به ماښام 2 بجو نه واخله 5 بجو پورې به یو نه یو کنسلټنټ به خامخا به OPD کوي اوس به چې هغه 2 بجې به واپس راځي یو ډاکټر به ورته ناست هغه به هغه ټول ټیسټونه وکړي ورته به اوس به د هغې دویم چکر به پات شي هغه پیسې به پات شي دیز آر انټانجیبل تھنګس صحیح دې ته وایي چې دا هیومن ډیولپمنٹ انډیکس دې کې راځي ایجوکیشن کې راځي نن سبا هر څوک اویر دی that is human development index زمونږ از عمران خان نړمبه چیرې تا د سټنټینګ خبره چا نه اورېدلې دی that is human development دا چې کوم ورکرز دی ډیلی ویجز والا هغوی هغه څه چې شپې اوسېدل لپاره ځای ورته ملاو ورکړی دی ورته هغه چېرې لومبی چا چېرته کتلی و دا لنګرخانې چېرته کتلی و ولې دیز آر هیومن ډیولپمنٹ سر عمران خان د وومن امپاورمنټ خبره کوي خو اوس چې کوم نوی کابینه راغله صوبایي اسمبلی په هغې کې یو فیمیل نشته سر خو تاسو ته پته چې هلته کې فیمیل د ډېر زیات ایشوز دي په کار دا وه چې ټوټلی اګریډ کابینه کې نه دي که نه زمونږ چې دا مونږ ته به هغه ملاو شوي وو زمونږ ریزرو سیټس هغه ریزرو سیټس چا لپاره دي ومن لپاره دي ټول به پکې راغلي سر مشیر د سپیشل اسسټنټ خو په کار وکړه سر چې هغه خو I agree with you I don't disagree with you I agree with you they should have done it هغوی ته په کار و چې دا وګوري these are small little things but they are important things so I will not defend them صحیح they should have done it
سر کله پورې د عمران خان رهایی ګورئ سر؟ چې کم راز عمران خان کمپرمایز وکړي هغه به رها شي، واقعي نه سر؟ نو بیا هغه به نه رها کیږي، ځکه چې ټول کیسز په هغه باندې پولیټیکل نیچر دي. ما ته دا ویا عدت کیس نه زیات ګنده کیس په دنیا کې شته؟ بالکل سر. چا جوړ کړی دی؟ the dirtiest people in Pakistan. صحیح. ٹھیک شو. توشه خانه دی. توشه خانه کې دا دی چې هلکه همایون ته دا موبایل اغستی شي، د 2,00,000 روپو دی، کابینټ ویل چې نه دا 1,00,000 روپی دی، ما 1,00,000 روپی ورکړې واغشته. This is not a crime. چې زه خرڅوم it's not a crime. It's probably immoral, probably unethical. زه ستا کور ته راشم، زه تا ته یو تحفه درکم، ته هغه کله کله تحفه بل چاته ورکې او که نه ورکې، هغه څه بده خبره ده نه ده که نه؟ But that is what it is. خو ګاډې as per rules ګاډې allow نه دی. That's a crime. 3 کسانو ګاډې اغشتې دي. Have they been persecuted? They have not been prosecuted because they have compromised. صحیح. 190 million pound case. Do you know عمران خان چې کوم ډایورس شوی و څومره پیسې په هغې ته هغه ډایورس انګلینډ یو لا دی چې زما او زما د ښځې منځ کې ډایورس کیږي نو I will take 50% of my wife's and she will take 50% of mine, whatever. هغې ته 1.7 खरब रुपए 1.7 खरब रुपए मिलाو شوی وای زه نه اخلم. په دې وخت کې پاکستان wealthiest person سره هم دومره پیسې نشته. پاکستان wealthiest سړی سره هم دومره پیسې نشته. عمران خان said no. هغه به د 5-10 کروڑ لپاره بغلا کوي. کم عقلو کسانو خدای ته ګوره. هغه په خپل ژوند کې خپل ټول جایداد هیڅ چاته نه ورکړي، په شوکت خان هم ته ورکو، هغه به غلا کوي. او زره دام وګوره پرېږده شي دام ګورو بل شي څومره پیسې راغلي دي لندن نه 170 ملیون. ټیک شو منم چرته دي په سپریم کورټ کې. ما عمران خان اکاونټ کې شته نه، نو غلا چرته وشو. د دویم خبره کوم دا جایداد دی، دا ځمکه ده، د القادر یونیورسټي. القادر کې څه خبره کوي چې کم اصحابان دي د مسلمانانو په هغو باندې تعلیم دی for the younger people to see how زمونږ چې کم آبا و اجدادو how did they become great. خو دی وای نه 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 مونږ ته هغه نه پکار، مونږ ته دا پکار دی چې مونږ څنګه د اوس کې دی شو. نو هغه کې هغه ټول پراپرټي دا not 1 inch has been given to عمران خان. نو کم زین اغلاق شو. خو مونږ به دروغ به وي ولې چې مونږ خدای نه نه یریږو. We want to please our present masters. We don't want to please Allah Ta'ala. Thank you so much sir. ډېر به تاسو د قیمتي وخت لپاره قدرمنو حکومتونکو دا زموږ نن پودکاسټ چې کوم کې موږ تفصیلي خبرې وکړې په 20 باندې ترمیم باندې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم په صوبه کې حکومت ته دغه شانتي وفاق کې سره روان دي په ټول موضوعاتو موږ خبرې وکړې. ستاسو په خدمت کې به بیا حاضر یو. جهاد راکړئ. الله حافظ.